چی تگونه نه اینجا چی ترانه؟ اول نمبر سبق میه لوبنا مقدمه و وصول قصیت مخت خایس دا اصول شرع سودی. بسم الله الرحمن الرحیم و سنده خبر خای اعلم ان اصول الشرع ثلاثه. د شریعت اصول سکوم دی کنا اسودی دری دی الکتاب والسنه واجماع الامه والاصل الرابع القياس. اصول را مسل شد قیاس ده بیلونه جوړ کو هاوس واجب خای حدیث دی شریعت اصول مسره دری دی کنا په دې باندې دین موقوف تا لکه د دین ولا سم مسالاوی یا فقین کوم خبر مو کو کنه غد پر ابدا درې اصلي یا کتاب الله نه خبر روزي یو مساله دو خیال اوس بدا کتاب الله کی ګوري قرآن کریم کی شتا ماشاءالله کنه بیا سنت رسول کی کبینی به اجماع الامه علماء غیر کوم اجماع سکړي بیا کنه قیاس د سید اجتهاد تا خو د اصول الشرع طويل اصول الشرع ثلاثه د اصول یل چشته شي دی بنیم پوی کا دو تیس وال اصول جمع اصلین اصول دی اصل جمع دا کنا مفرد اصل دو هو ما یبتنی علیه غیره اصل دی تیل شی دی بنی بل شای تم بنی که بل شای ور بنی جوڑ که سی دا کنا اوز سنگی بنیاد اصل دا کنا دا پس دیوال پج دول شی دی بنی جوڑ شوالو دی بنی قایم دا پس نا موقوف علیه دا دی دا پارا کنا نا اصل چی موقوف علیه وی دی بنی مسائل شلو احکام شی مبنی وی مبنی چشتر شی موقوف صحیح شو خادی دی که یای ستا دا اصل اصل یای دا چشی نا دا یای دا اصل بنی حزن شون پوی دتی سو المراد بی ها ها هنا الادلتو ازی کنه شی مراد دی اصول نا دلیل نا مراد دی ادلت شی جمع دا دلیل جمع دا یعنی ان اصول ان ادلت الشرع سالاستون دلائل شرع سودی دری دی شرع چش دل شی مشروع شی انس دی احکام شریعت شریعت ول سر احکام دی دی د پر کوم شی دی دلائل دی ام سر دری دی خص خبره کای دلیل خدنه خال غوڑی کنه یا بو تا قران کریم نه خای یا بده پیغمبر حدیث نه وتا خای یا بده علما خبر وتا خای اجماع بیا یا به اجتهادی خبری خ شرع چش دل شی و شرع مصدر د کنه او مصدر کله د اسم فاعل په معنی رسی او کله دی اسم مفعول په معنی رسی والشرع ان كان بمعنى الشارع كتدويل سو ان اصول الشرع يعني ان ادله الشرع ان ادله الشرع ثلاثه ان ادله الشارع يا ان ادله المشروع ده معنى بوسكنا خوز دي كشرع ان كان بمعنى الشارع كشارع بمعنى كي فلام فيه للعهد لام ركي بدل فلام سد الشرع والفلام سالور قسم بنيا كنا يكدكم لام ده درام شنو بارشو عهد د پاره شو سمانا دونه یعنی الادله التي نصبها الشارع دليلا اغه دلیل مراد دیونه کنه سا شارع شګر زولی دلیل ګرځول ده صحیح ده شارع سوګ ده الله تعالی شارع ده کنه او پیغمبر علی السلام مستر شارع ده و ان کان بمعنى المشروع کبد الشرع ولا منات اسم مفعول فمن وگرځي مصدر فلم فيه للجنس به جنس د پاره شو سی ده کنه جنسی لام پی جنده جنس شای خواهی جنسی شای افراد نخواهی کل نخواهی صرف نفس شای خواهی لکه و با و سو با کترا و با که دل شی دیریا و با که دل شی سمندر جنسی خواه نبیون شم را دایی آقا دا آقا دا نا چیتی آقا کم شای میسون آقا موسیرا دا پی آلات آلاتا کنه و شاری دا داونا مورد دا خواهی دیو لکوم دل دی سی ده موجود شو کنه ذهن کې د معلوم د عادي خارجي د ټیک شو او د جنسي څه معنی دی ادله تل احکام المشروعه سید د احکام مشروعه د پر کوم دلیل د مغم مردخه د مپول په معنی سو اگر زیخه وال اولا خبره ده به تر خبره ده ده سړی ور کې مجاز و غیره و نه خلی کنه ای یکون الشرع اسما للدین دی کی باز د شرع صد د شرع مشروع په معنی ما ګرځو دین په معنی وا ګرځو سین اصول الدین ثلاثه دی دین ول اصول شدی درې دی نو شرع چی شنا ما د دین نه ما د کنه فلا یحتاج الی التویل نه د غو تویلات ضرورت نه پیخی شرع په معنی د مشروع په معنی د ټیک شو
وإنما لم يقل أصول الفقه دسي ويلي ونيلس إن أصول أن أصول الفقه سالا سودن دسي ويلي ونيلو حالان كي مخلاقيان دي كيو كنا وهذا كتاب نور الأنوار چش په باره کې د اصول فقه په باره کې د سیویل نه یلو نو ته سو انما لم یقل دای زکه ونه یلو س اصول الفقه لان هذه الاصول كما انها اصول الفقه فكذلك هي اصول الكلام ايضا اصول فقه مزو زکه نه لکه ته دي چې اصول فقه سیل او بیا خو صرف فقه سره خاص کیدو کنه او دا خو صرف فقه د پاره نه دی کنه دا خو اصول کلام دی کلام ششتل شی عقاید سدی علم عقائد د پرام د اصول دی عقیده به قران نه ثبت یا حدیث نه حدیث متواتر نه ٹھیک شو خو د اصول شرع سره درې دي د کوم کوم دی الکتاب او سنت او اجماع الامه نه ته ایس بدل من ثلاثه دا درې سدي دا د دې ثلاثه د پرې بدل د مبدل من هو شو کنه او بیان له یو د مبین شو د ششولو بیان شولت په بیان والمراد من الكتاب بعض الكتاب وكتاب نو شي مراد ټول کتاب خو نه د مراد کنه مراد نه شه د بعض کتاب مراد قران کریم له بعض سمراد او مقدار 500 آیه ها مسر تقریبا 1500 آیتونه دي خا کنه کی احکام دي خا احکام بني مشتمل دلی ان مجید کی قران مجید کی لنو اصل الشرع اصل شان اندادی احکام غیر نسبتیږي والباقي قصص یا قصص و نحوها قران کریم کې ډېر د شند ځکه سیاشت نه په هادي القصص لا عبره ورکشتو کنه اند شیطان سال دی ورکی نور ډېری خبرې دی وصای دی ورکی ټیک شو او هکد المراد من السنه بعضه هم د شیطان د سنت تویل کنه دینه حدیث ټول نه دی مراد ټول حدیث بلکې بعض مراد وه مقدار 3000 علامه قالو لکه څنګه علماء تقریبا د 3000 پر حدیث دی 3000 کنه ان احکام ثبتیږي او د بقیاو کې متنسیتونه دی وغیره و ایدونه دی خوف وغیره خبرې دی کنه ترغیبات دی ټیک شو خدای اجماع نه چې مراد اجماع الامه دی وی والمراد به اجماع الامه اجماع امه محمد صلی الله علیه وسلم اجماع نه صرف او اجماع مراد دی او مت اجماع مراد نور امتون اجماع نو متبره سي شو دا ویلی د دې پر لشرافت او کرامت ها څه دی امت ته خدای پاک شرافت او کرامت ورکړ دی عزت وته ورکړ دی کنه به تیس دا خبره یاد لرسه د اجماع امت نه صرف د څه خاصو علاقو علما او اجماع نه د مراده بلکې دی امت کې څه مسلمین وي کنه علما استطاعت ورکی دی اجماع ولا ماغه خلق مراد دی سو ان کان اجماع اهل المدینه څه دی مدینه ولا خلق او اجماع عتره الرسول دی پیغمبر سم دی کورنۍ خلق وي خاندان او دی اولاد ولا او اجماع الصحابه د صحابه یو نخ هم نور مات ولا نه تاسو لکه خبره کول څه غوړي زنه علماء یې کنه څه اجماع شته صرف د مدینه ولا متابره امام مالک صاحب هم دا مذهب د خزنه سه علماء غ ولا صحابه ولا متابره د زنه استبین ولا خدا خبره نه ده قول مشهور چې شته قول صحیح څه د غټول ولا متابره د ټیک حضرت اسلم ویل اوس دی سوال اصل الرابع القياس الرمسل شده قياس دا ځکه دا سیویل نلس ان اصول الشرع اربعه نیویل نیولو اصل کی خبره ته دا کوي کنه صدقیه صد د موبیل زکه ذکر کو کنه صد د انده غدرون رواتل دی غون مستقل نه د ښا کنه زکم بیل ذکر کړلو ٹھیک شو ای الاصل الرابع بعد الثلاثه د دا غدرون بعد کوم اصل د مسر دلیل د حکم د پر له احکام شرعیه هو القياس او قياس المستنبط من هذه الاصول الثلاثه عندو درون روزيخه قياس زنت شينه ده وكان ينبغي يقيده بهذا القيد كما قيده فخر الاسلام وغيره ودتي مناسب خامده وس مصنف رحمه الله همدغه خبر قيد لګول لګسنګ فخر الاسلام بزدوي سي شوم د سينور علماء شو کنه لکه منتخب حسامي سه ده داو لكم عالم ده مصنف تاغه قيد لګول کنه سل مستنبط من هذه الثلاثه سيده قدرون روتلي د سيل پکور والاصل الرابع القياس والمستنبط من هذه الاصول الثلاثه د سيل پکور وخا خو بس نيل سفرونه کې د دې لپاره يل خو کنه سل يخرج القياس الشبهي والعقلي سكون قياس الشبهي دا کنه او قياس يكري د ساغه و نوزي سيده سيده کنه قياس الشبهي زون ته شاید همدا شي ته قياس عقلي زون ته شاید خا کنه دزګه مو قیاس کوم قیاس شروع فکې ولا شروع کنه ولیکن نو یک تپه به شهره هم مصنف سیب شهرت بنی چوک لري اکتفا کز د شیا سیا مشهور د ضرورت نشته د زمين حاجی اصول 300 سره نور سی خاوز ته سم وته خلاغونه دا خبره واخه د قیاس ول چې مثالونه روکه س کتاب الله نه مستنبط مثال حدیث نه
یا دی اجماع نه د څه مثال د سره شد تیس په نظیر القیاس یا المستنبت من الکتاب، کتاب الله نه چې کوم قیاس مو مستنبت کړی دی او نه مستنبت کیږي او نه روزي استنباط رشتر شي کوي نو بسر وبس یا ځمکه وه کنه شاعر وبسي که نه، خو داسې به ته د دلیل کې غور کوې که نه کوې کوې به شاعر وه کنه ته ته به شاعر جواد صحیح ده نه ځکه وتیل شي نه. هغه څه قیاس حرمت اللواطه علی حرمت الوتی فی حالة الحیز بعلة الاذى المستفاد من قوله تعالی، څه لکه لواطت څه ده حرام ده ایدی ولا قیاس مو په شی باندې کړه ده د حیز د محواري په حالت کې ښځې سره جماع کول په هغه باندې مدا شه کړه ده قیاس کړه ده تو سره دیدی ولا علة مشترکه څه ده دو دوړو کې څه واجه ده مشترکه څه هغه ته دوړه یو بل باندې قیاس کوي صحیح ده. لکه یو سړی و هغه چې تا کاس کتل و که نه سره ګیره وه شنه ټوپۍ وه دې بل ځای کې کاس وکتل و غاګې ورباندې کړه و پلانه یې هغې څه زه پلانه نه یې اس بیت څنګه داسې ورباندې غاګ وکړې څه والا مغه غوني ولګې دي ګیره هر شی د مغه شوندي نه زه نه شی زه نه شی غوني لاګې به ورباندې مغه حکم لګوو نه دا لواطت څه ده دا دې وتې په شوندي بیا جوړېږي که نه څه د حیس په حالات کې شي اله او علت چې ده بعلت الاذى څه ګندګۍ ولا کور ده که نه خبثت ولا کور ده حس په حالات کې نږدې کېدل ده څه ده ګنده کور ده که نه. لکه قرآن کریم کې شته که نه یسألونک عن المحیض قل هو اذن فاعتزلوا النساء في المحیض ولا تقربوهن حتى يطهرن، ښځو ته ورمانه کېږدي کېږي څو پرې صفو نه شي ګندګۍ کور شم ده شي ته لواته ته ګنده زوی ده نو څو ګوره دوړو کې علت شته که نه عاده دي الله تعالی د خپل نه وروتلې دا خبره خو له تقربوهن حتى يطهرن صحیح شوه دوړو کې علت یې شوندې موندل شو دا قیاس تول دو دا قرآن کریم نه موغه کړه ده خو زه تیس په نظیرو و نظیر القیاس المستنبت من السنت دې حدیث نه هغه قیاس راته واخیسته مستنبت هغه تیس هغه دا ده قیاس حرمت تفاضل الجس والنورة بعلة القدر والجنس على حرمة الأشياء الستة المستفادة من قوله عليه السلام الحنط بالحنط والشعير بالشعير والتمر بالتمر والملح بالملح والذهب بالذهب والفضة بالفضة مثلا بمثل يد بيد والفضل ربا. پیغمبر سان حدیث ته شپږ شون شپږ شون بدلی کې خرڅې به ورکی زیاتوالا نه جایز ده تفاضل نه شیکول کنه سود کې رچی کنه غنم غنم بدلی کې خرڅې اربشی یا کجور یا مالګه شول سونا یا سپین زر دا څه خرڅول دو نه دا شکه برابر به مصیب وي او یدن به یدن شد دا ضروری ده څه حد در حد وکي ته شاعرو که دغه نه زه به دیر کوم که ته یې څه نه داسې چالاکه دغه نه میوسه که نه مو به ورسه دیر کړو دا نه چلیږي ورکي یا هم داسې ده چې شکه یار ته وله غنم په چن دي دا ښه دي ښه باد د به ما خله که خو مخه د شو کېږي سرې ښه غنم وخوره د په چن خارس که بل ځای کې ما غو روپۍ باندې به دا ښه وخوره یو سړی د کجورې خپل کور کیا کېږي که د کجوري بیکوره کجوري دوله وړوکه زو ته خوان نیر کوي او بل څه د پلانې څه دنې کجوري و بلانې ته خوان نیر کوې څه مغه کوسې کې که دې چېرې درې کیلور نه واخله خیر دا یورو که دا نه جایز شوله ځکه څه جنس یو ده که نه او وصفیه شون د کجوري دي نو دا بیا داسې طریقه جوړوي که نه څه دا کجوري د خار سي کې ماغو کجور بهنې کومې روپۍ وکټي ماغه کې وخلي به کیلو صحیح ده نو دته یې کنه سر با زیاتوله ورکې نه جایز ده خاص زیاتوله ونه وخلې ویر کې که تو ویر کړلو تا ګوننګور شوې که هغه یې د نخلي هغه ګوننګور شو سود ده که نه. اوس وګوره دې ځای کې مونږ څه مسله روبوسو مسله ونه دا روبوسو څه جنس څه کله یو شي که نه د شیونو وله او قدر یا ورکي قدر چشتل شي کیل څه کوي یو شی په کیل سره کجوري وږي سره مو کوو که نه زه نه شی څه سره کېږي وزن سره کېږي لکه سونه وزن سره کېږي که نه تلې کې به تلې او د غنم شلو وغیر اربشې د تلې کې خال تلي تلې کې خو نه وو که نه مخکې کیل سره شیون تړل شو که نه کوم وږی که فیز وي وغیره خپل لوښه برتنې وي نو برتنو سره ته شی کوي بس مای طریقې سره یې چلاوه اوس دغه علت څه ده دا علت په دغو کې موجود ده چونه ده چونې به دالې کې د خرڅوالې زیاتي ونه غواړي قسم مخه ده یارې ایموله چونه خو بهترینه ته وله مولګه خانه ده بهترینه خانه چلیږي الجید والردیو سواء یا جید هو ردیو ها سواء یو شی به ګټې وي بل به ښه وي دا بیا برابر شمرل شي صحیح ده وصف ته بلې حوز نه شي ورکول صحیح ده یارې مو سره ملغلرې ته وله لږې خړې دي موله خو پړاک وي زیاتوله ورکې نه شي کول که خالي واخله ته دانې واخله ته دانې زه در کوم یو شوندې دي وزن یو د سر پړکولې کې پارک ته زیاتوله ورکې نه شي کول ځکه جنس یا یو د جنس شتل شي دا الو د الو سره میلېږي که نه چینی دپاره چینی جنس هر شي پر خپل جنس وي که نه.
مش هيتلل شي هتا كيل يعني كيل اه كيل قدر مدر دا وشن وتر سيدا ندا الا تركي موجود د ټیک شو خو د دې ساغه قياس را تواخه سي اجماع مستنبتي ونظير القياس المستنبت من الاجماع قياس حرمتي ام المزنيه على حرمتي ام امتي التي وطئها سيدا المستفادة من الإجماع سيجمان الشير وتلي